آمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سب نبيا فاقتلوه ومن سب أصحابي فجلدوه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. हजार हजार आलम अदर्स ताकि हर आन महबूबा, हजार हजार आलम अदर्स ताकि हर आन महबूबा, लुगे लुगे पड़म शनसिब मिदा ईमान महबूबा। द कायनात जुमला जर्रे कमी रूह नकड़ी रब बहर नफस कसम पर रब तन कुर्बान महबूबा। अजल न तरबत हर दम दरब द इलम बशमार, विद तकरार पड़े ताजीम दा हक बयान महबूबा। द महबूब दी दंद पारा ज महशर दा खुशाले गम, द महबूब दी दंद पारा ज महशर दा खुशाले गम, जे दिलबर पकिल देशी दा महशर। अब या रसूल अल्लाह दिल में तो दिलबर में तो जानान में तो रूह में तो जिगर में तो जान में तो और जमा मुश्क अंबर निश्त बेलताना मुश्क में तो अंबर में तो रेहान में तो और नमे दर्शत बेलता नमे दरुष्टा दर्द में तो दवा में तो दरमान में तो जदहिचा ताबे नयम बेलताना शाह में तो बादशाह में तो सुल्तान में तो औस्ताफ अमीन की में दिन व ईमान होली या रसूल अल्लाह दिन में तो इस्लाम में तो ईमान में तय उस्ताद मख बसफा स्ताफ तालीम लुलम उस्ताद मख बसफा स्ताफ तालीम लुलम पीर में तो उस्ताद में तो कुरान में तय और द मोहम्मद अमीन जलता प मंगल योड़ो द मोहम्मद अमीन जलता प मंगल योड़ो शौक में तो जौक में तो दरमान में तय। قال الله تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. طول دوستان بشوق ومحبت سر تراخير بول طول درود شريف بشوق ومحبت سر وعي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. محفل پاک کی تشریف فرما دیر معزز و محترم علماء کرام دغه علاقے او د بهر نراغلی درانو او قدردان مشرانو کشرانو د ملا ګورو په دغه سیمه باندې د حضور علیه الصلاۃ والسلام د ذکر و فکر لپاره راوړل شو محبوب علیہ الصلات والسلام عاشقان و غلامان و طول تپ جمع باندې السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالی و برکاتہ. د ډیر وخت نا تاسو دلته کې تشریف فرمایا علماء کرام و خپل قیمتي وختونه او خلې دي او تاسو ته خپل محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک اداغي مبارک و داغي سیرت او صورت بهترین و تذکرو نا سملا لري پیش کړی ناتوانان و حضرات و دنات بصورت کی دخل محبوب پر دربار کی حاضری بولا بولا تاسو کی زبور ما سو انور تناس دی چابان دے سورے دے سوک دوڑو کی ناس دی مگر بیان دا ہر یا انسان پا مخ باندے زبورم چیو دا خوشحالے اثر دے دخل محبوب علیہ السلام و السلام پا محفل کے دا دا ناس دے دا غلق ساعتو نخل زان دا پارا سعادت گڑی و خوشحالی گڑی زکا زمون ایمان او عقیده دا چې مونږ چا د پاره راغلي یو په هغه دربار کې زمون حاضری ضرور لګیږي. یو انسان په آخري کوټ کې ناست دی هغه که ماولي ده او که نه لیده هغه که میزبان محفل بولي ده او که نه لیده هغه که چاته ووایي چې زه راغلی یم او که چاته یې ونه وي خو د داسې هستیا د پاره راغلی دی چې حضرت سیدنا عباس بن هشام چې دا یو صحابی دے زمان کریم آقا مبارک غلام دے دی اپنی ایمان روڑو واقعہ بیان نہیں دا بدر میدان تا عالم مسلمانان و تعداد میں چولی دو دمرا کمرا تفکار شو وچ ما خپل تعداد تو کتا او خپل تیارې ته یو کتل خپل اسباب ته یو کتل مسلمانانو ته یو کتل چې درې سو پنځه کسان دي او اسباب مر سره نشتا سنم مر سره نشتا اندارنګ جنگي ساز سامان مر سره نشتا تا
تلوار ما سره نشتا نیزه مر سره نشتا وی ما چه وطو قتل نیماوی چه اون بڑه زان پازاب که دیل خود ننزم خزم راگل وی نشکس بیولا ورکڑو نمونگ دید پار دوم روی لخکر راو است وی سر دا یو خبر آوا دام زهن کرالا اسم یو خیال راگ تیر شو نا خبر دیر ضروری دا یو خیال می راگ تیر شو مبارک خبر حضور علیہ الصلوۃ والسلام راتلو لپاره چې کوم دې سکه ای داغه راتلو په خوشاله کې د خپل محبت اظهار کړي زره مولي باندې کړي نن مشران ویلم استاد سودا دې مولا ګورو مشران ویلم سپینګری ویلم ولې بدا سپینګری د حضور راتلو خوشاله نه مناوي چې دې سپین ټکو عزت خو مونږ ته مدینه منورې جانان مبارک او دلې دې ورنہ السلام دا حضور نمک کی چاپے جندے چلا مشر دے ادب ادب کو دا کشر دے پدوا شفقت کو دا زما جانان مبارک دے چوی فرمائے مل لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا جج زمو پر شران شفقت لو کو زمو دا مشران عزت ول کدا زمو نہ دے نن کا کشر تا عزت ملا دے حضور دا خاطر او مشر تا عزت ملا دے حضور دا خاطر اگر مور وقت بچی تولی نہ ہوئی چھ بچے لار شاہ نن پروگرام دے پاوے کی شریک شاہ بچے چندے دان سر یو صاحب بچے سپینے کپڑے پا کے واچوا حضور درا تو خوشالے کی جلوس دے پاوے کی شریک شاہ چھ دا مور حیثیت خدا او چھ اسلام نو راغلے زما جانان مبارک دنیا تا نو راغلے بدے دے مور حیثیت ساو چھ بچی بدلا اس لا اٹھلا او پڑے وے پا کے واچو او بیا بے جان پاسے راستلا او مشہور منڈے وا عرب دے لگے دے آگے کے بیس پہلا مور خل سکلا اور تو میں زمان پیسے پکار دی زچا سر بچے کم دے سکے خدمت بکے دے چا مور بے خل سکلا چھ زمان جانان مبارک را دے اگر مور لالا دن عزت ورکو چھ زمان کریم آقا مبارک کو فرمائل کتا سو سوالے کتا سو چنت والے برزے کے مگر زے راشے دا مور خدمت بے دا مور پکا دا مور کے اللہ جل جلالہ جنت خود لے دے زکا عزت مندو آغا زنانا با ولی دا حضور علیہ السلام پر اطلو نخوش آلی گی چی دیکھو می زنانا دا حضور نوران دے حالت داو چی خبر برا دی چی دور دے شوی دا مبارک شا دور دے شوی دا وی با پکل محفل کے ناس تو خلق باور سر ناس تو ندر الگرد تک تو شد دیر حسینا من سوی ما خوش ربی ہی قرآن وی دا غبت زیری نیچی پتا باندے باور شو بی بی خما تا دلور دے را دے چی دور دے شوی دا زخوش حرمی دا پخبل پروگرام پخبل محفل کے پخبل ملگرو تا وش
شرمیدم چې ما باندې د زوی زیره نشو د لور زیره را باندې وشو جانان مبارک دراتلو نوران به حالت د زنانه داو ملا وړدا ظالم او بیا به د سزا ورکولا وی به تاسو شرمول ایم په شرمونو باندې اٹکان د به او د نس د خپل لور له پکې جوندې ورخه کړه او چې کله زما جانان مبارک راغی منا غلور ته عزت ملو شو چې کله بلور حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ زهرا مبارک را روان وا جانان د امت تعلیم د پار سکی کہی ماقا مبارک اور تو درے دو او چې کله بدا مبارک راغلا نو بیا به چې کم دے دا مبارک اور تندی باندې خپل کړه تر قیامت کو خپل امت نو چې خبردار لونا دا د خصول سیز نه دی بلکې لون چې دا دې بکلار عزت اور کئ په هریو میدان کې او زما جانان فرمایي چې له چا لونو شي او دې داغي تربیت وي او بیا داغي چې کم دے پایا عزت سره غو زما کریم آقا او فرمایل چې دا انسان په جنت کې زما سره د غسی او ځای ولا وي ولی با عزت مند و داخل اکتا حضور پر اطلوبا نے خوش آلے نا ولی با ممزقبا زمانی کا مبارک فرمائے محمد مصطفیٰ را گئی پا دنیا حبیب کبریا را گئی پا دنیا شیطانان و پسر خوری تویشوی چید ظلمت سبا را گئی پا دنیا و مبارک شوی پا کون و مکان کے چی شاہد و سرا را گئی پا دنیا مبارک شاگدا محمد امینہ دا مولا محبوبا را گئی پا دنیا امت با ولی دا حضور پر اطلو خوش آلے نہ مناوئی چکم امت لا اللہ دا عزت ورکر چراغلی دا ٹولو نا اخیر دے خود دا جانان دا خاطر با جنت دا ٹولو نا ولی دے بجمع بان سبحان اللہ آئے ماتا با پجوش و جذبے سرکی نیسے پر دیر سخت سمارو من جراترم دیر سخت سمارو من مسلسل سنا مرے تبا مہاراج جزا رات لما ما تا کور کی چکم دے والے سے وہ منتو نو برما تا مزا بس کے بازار لگ رہا موقع ما وتا رے تے ملا گور پس ما کا وانے تو حضور شکان راج مدی نو حضور غلامان راج مدی تول بستر کی پلار وی تول بستر کی پلار وی منگل دے عزت پکڑ سوا جنا را کئی تو حضور پنوں باندے را کئی خپل کریم آقا پنوں باندے را کئی حال تک زما ضروری دی خام خواب ازم میں دوارا تو کچ سٹے ما بیان اکڑے شم صرف تمرا دا توے ما چتا سو بویخ کے نہ تا صبح مکمل پروانے بیدار کے نہ جو کم خبر مو ایمان تا تازہ کی ملاوی کی سبحان اللہ جواب برا کرے زکای زت مندو اغا امت بولی خوشحالی نہ کئی جکم امت لا اللہ دا عزت ور کر اگلے دا ٹول اخر دی دخول دے جنت کے دا ٹول اول دے سبحان اللہ انہوں نے پٹول امتوں کی کم دی فدے جانان دا خاطر اجر نے پٹول امتوں کی سیوا دی صدقات تے کندے دا سکی دا پیو بلوان دے فریشی جنور امتن تا اللہ جل جلالہ دا شان نو ورکڑے امر بالمعروف نہ ہے نل منکر کیو دا دے امت غازیان با تے جہاد دا سلسلہ جاری ساتھی او اخر کے دے دجال خلاف ہم جہاد پیدا عزت اللہ نور امتن اللہ نے ورکڑے دے امت اللہ دا عزت ورکڑے دے بل امت اللہ نو ورکڑے جس صرف دے کہ ارادہ کی دے کہ پر ارادہ بند مل اللہ پاک اجر ثواب ورکڑے اور بل چالا نو ورکڑے چکل نیکی ہوگی نو پیو چند باندے نا نلس چند نہ سیوا چ کندے اللہ کر دو اس سو چند پورے یاد دے نہ سیوا جو ثواب ورا کرتائی دادا حضور علیہ السلام مبارک امت دے چہ دے امت منگا تا سو مخیتا ٹول امت ان حال احوال مخیتا دی داوی ستر داغی پر دا منتا فاش دا منتا پتا لگی چہ قوم عاد بس کول قوم سمود بس کول صالح علیہ السلام قوم بس کول دا منتا پتا دا کمی کمی نافرمانے وکولے لوط علیہ السلام قوم بس سکول دا ہر سمون کا پتا دا داغی پر دا منتا فاش دا داغی چہ کندے پر دا منگا تا اس تا مخامخ دا مگر کا منگا ہر سمر جور منہ مکو توجہ سرا سوال منگ ہر سمر جور منہ مکو منگ ہر سمر گناہ مکو رست بل قوم نرازی رست بل امت نرازی جزا منگ جور منہ غیر فاشی اللہ حضور خاتم الانبیاء راو لے گا منگ آخرنی امت یو زمون نبز بل امت نرازی جاغی بداوی جزا حضور امت بدا سکاول دا حضور امت بدا سکاول دا حضور دا ختم نبوت پہ حوالے سرا اللہ پا منگ دن را احسانو کو جزا منگ سطر حیاء پر دے اس آخر نور دعوی
واحد اغا امت دے جدد امت نبی بم شفاعت کئی اور امتیان بم شفاعت کئی غازیان بم شفاعت کئی عالمان بم شفاعت کئی سخیان بم شفاعت کئی معشومان بم شفاعت کئی دا عزت اللہ بل امت نے ندی ور کرے دے کور کرے دے دے مدنی منورے دے جانا مبارک امت لور کرے دے ضرور کریم آقا مبارک دا خطرہ عزت مندو دارا بیدا اردو اگر شاعر وی زمانے بر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا گانا اسی کا گانا ویداد زمانے بر قاعدہ دا چاہتا چاہتا خاطر چاہتا سمیل و شیوی بیا اندہ آگا مت زبانو نباندی بی منتحر سر حضور و خاطر امیل و شو نن پنور و مدو نباندی من سوچ کرو چکمہ کمہ گناہی کرے وا اللہ کریم جل جلال ہو پاگی باندی رانی ولی عذابونے والا ورکڑی اچابان نے کانی ور ولی چابان نے سیلاب را وستے تو تل قوم پا کتب آشے ہو اور چابان نے دس ہوا را وستے واجد تو جرم را لوے لوے تنی چکم دے الٹا پرتے ہوئے چابان نے چکم دے سکڑی شکلوں نے والا بیزوگان اور شادوگان جو کری مگر زمان اس تابان نے زمان دے جانان دے خاطر سمرہ کرم دے جمعہ ہاری اور جرم کو جاگی تبی سزا ملا ہوا نوش پور ازی کہو اگر جرمنا جاگی تبی سزا ملا ہوا ہاری اور جرم شکا دے مگر دا غیر باو وجود نمو شکلوں نے بیزوگان جوڑ شو نرا باندی کانی رہو اور ایدل ندہ سے سیلاب را گئی چکو خلق پاگی کی تباشی نرا باندی کورو نرا اٹھا شو نرا باندی رکانو بارانو اور ایدل وجہ تکوز کرو امام اہل سنت فرمائی جو وجہ دادا جو وہ جو نہ دے تو کچھ نہ چاہ وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے مبارک فرمائی داد حضور خاطر بے چھ حضور نوے دا حس بننو چھ حضور شتدے ندا ہر سشتا حضور دا طول عالم جان دے نجہان مشتدے مابد الرحمن بابا توے نمولابور و خلق اختہ نبی اختر کی ورطہ آیا مقصد سدے عبد الرحمن بابا کو یاشو سورت و محمد نے پیدا پیدا کرے برب نو دا دنیا کل جہان دا محمد پر پیدا شو محمد دے دا تمام جہان ابا خدای یہ مگانا بے شک اچھے بندہ دے نوری کل وار سے بھات دی پر اختیا نبوت پر محمد باندے تمام شو نشتہ بسل محمد انبیاء خدای یہ مگانا بے شک اچھے بندہ دے نوری کل وار سے بھات دی پر اختیا اور زرحمان دا محمد دا در خاطروں بھی ہم کمی خدای مکنہ دے در جدا السلام پر اطلو خوشحالی نہ مناو چکم محبوب علیہ الصلات والسلام زمون دا پارا وقبر کن اور از دا محشر باندیم تلی دا میزان سرم پولی سرات سرم حوز کو سر پغاڑا باندیم دا خپل امت دا پارا و ولاڑی منگا وفا والی داغی محبوب علیہ الصلات والسلام سرنکو چپ دنیا کی امکو کی توی شویدی دا خپل امت بغم کی توی شویدی منگو والی ورسر وفا نکو جدا مبارک پا پیدائش کم دا امت تذکرہ دا پا بیمارے کے عائشہ بے فرمائی دمرا دا حضور علیہ السلام مبارک تباوا جو جام ماسر تای خودلیو دا اگوڑک میں خودلیو حضور مبارک پا پاگی کے خفل اللہ مبارک درنا کو دا بے پخبل تندی مبارک باندے را دمرا دا حضور علیہ السلام مبارک شدلی گرم تباوا عبادہ سے حالت کم زماد جانان شن دے مبارک رکے دے ویچما خمال غد غد نس دے کو حضور دخل امت دمبارہ دعا گانے کا ولی حضرت فضل ابن عباس فرمائی چمان حضور علیہ السلام کو مرکت منور و معتر کی کیخ ہو دو او کلم چکم دے دل حد تفائے بند اولے ویل حضور علیہ السلام شن دے مبارک رکے دے ویچما خمال غد غد نس دے کو حضور بدک وقت دخل امت دمبارہ دبارہ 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 دبارہ
او چې کله میدان د محشر شي جانان مبارک خپل امت حالت ته وګوري جو مت پړې سختو کې د تکلیف کې له هغه محبوب هغه خور نبی با زما استاد پر د الله په حضور کې سجده ولګي نو سما استاد مغفرت دعاګانې وکړي چې هغه محبوب علیه الصلاه والسلام جو امت وګوري چې پر صراط نه وار خطا دے په یو داسې پل باندې بسنګ تیریږي الله مانوسی روایت را نقل کړې ده چې پنځه زره کاله د کم پل چې کوم دی چړای دا پنځه زره کاله هموار دی بیا پنځه زره کاله داغي وترای دا او دا د وطن زیات باریک دی او دا چې کوم دی سر د دې دلان د جهنم غرغنډي اور دی سوچ او تصور هم انسان نشي کولی زه بسنګ تیرې کم پل صراط باندې ما کې هدوم را چې کوم دی طاقت نشتا نه می عمل دومره دی نه می چې کوم دی زما د زندګۍ مادا سے سکڑی دی آخر دا بسنگ کی گی زما جانان مبارک حضرت انس فرمائی انس غم مکوا کدر ما شر فراز باندے ما گوڑے زبد اخبر امت پار تلی دا میزان سر والا رے ما زبد اخبر امت سب دا پار پولی سرات سر والا رے ما زبد اخبر امت دا پار پہوز کو سر والا رے باندے والا رے ما ایمانو آئے چکل حضور تلی دا میزان سر وی سنگا و زمان دا مال کول چکم دے سپشی سنگا حضور پولی سرات پہار باندے والا دی سنگا بنو پا جہنم کے او خلدی گو جزا ما حضور مقام والا دے لو کپن سرات کل ہر سنگم خطرناک دے لو تاجدار بریلی امام اہل سنت مجدد دین و ملت الشاہ امام محمد رضا فاضل بریلوی فرمائی رضا ان سے وزد کرتے گزری ہے کہ اے رب سلم صدائے محمد وی رضا پڑوا مکرا تو پل تا مکورا باریکے تا مکورا تیزوالی تا مکورا جہنم تا مکورا پل محبوب تا مکورا پل شکر باندے استاد پار درد سلم صدا گانی دی جانان تا مکورا پل باندے ورزا بے غم شکر پل باندے آرے مدبائی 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 رسول اللہ زدی امید دا شفاعت لرما شکر چتا ہوندے آقار وزی قیامت لرما او تا چی پملاک لی کمر بند دا شفاعت پا محشر زب چشمان ستا پر افسار ها ساس لرما او لطف بری چی شفاعت پر دا مولا پا حضور زدی دا شوق و زبان بنتا مداحت لرما درب دا پارا مدنی جانان یوزلی خوستر گرا پورتا کڑی رغم دا فراقت لرما لکه یتیم و هم سلگه استالا هجران زینی محبوب و اکڑا کرم سرنگ حالت لرما خون کا وفا استاد پاک مخصر محبوب زمان استاد ویسال امین درب پای نایت لرما و زم محمد امین قیم مفتورن یا نبی استاد ویسال امید و استاد فشرافت لرما آغا محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک سر و مول و خان کو نن امتی تا داغا پا ذکر کم تکلیف لی جمیلاد جوڑ شی دا چاکڑے و دا سنگو دا کمزے کی امائی بدبختا تا تا پیو ذکر پیو دو گے دوی باندے تکلیف دے دا حضور علیہ السلام و غلامان و عاشقان و دا حضور علیہ الصلات والسلام کو ہینو سکلو کے مرتا تکلیف نو تا تا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پیاد کی تقریر دے ناک چاہو ہے یا تقریر و شو دے کہ صدا سے غلط خبر او شو نہ حضور علیہ السلام ماشکان ہوتا تو حضور دا او دا سو کچھ دی پپل وجود پر اخلو کے دلیل ضرورت نہ وہی کہہ دے باندے نند دلائل والا دے جاتا دے جی دے سے دلیل دے دے سے دلیل دے میں خپل محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تو مینا کے داغ پر ذکر کے بتمان دلیل والے عشق خوش تفوزن نے کی دی بابا جی تیرا خادم حسین رضی سے مبارک فرمائے عشق خوش بج کے نہیں ہوتا عشق اپنے فیصلوں میں خود بڑا دلیر ہے عشق کوئی فتح فوزن باندے نے کی گی جی حضرت عبداللہ بن زبیر تا پوچھ کرے ہوئے یا رسول اللہ دادو نے اس کا موقع و نس کا ماتا پوچھے ہو نکو آغا مبارک چکم دے یو طرف تا شو حضور و زوی دفن ایکا عشق و زوی دفن کے سنگا بینا قوام بینا ندا بینا دمدنی منوارے دا جانان مبارک
داغا بھی نہ مبارک ہے اس کلا زما جانان ور دادا نوے جدا دے سجا لوکو دا دے سجا لوکو بلکہ سنت آزادے ور لور کو زکا عزت مندو زما دا کریم آقا مبارک شکان و غلامانو دا حضور مبارک دہشت کم دے دسے مثالو نہ قائم کری دی جا انسان جان تارا مخت انسان حیران پاتشی نن امت دس شو شریعت کے بے باک شو پائی شکی پتا بوسو نہ شو شریعت خبر ہے ہر سڑے مفتی دے ہر سڑے وی زہ کوئی گم تا دسا ضرورت دے جڑے ش خبر ہے یرا دا حضور پنوں دا کو تے کولوں دا وسنگ گئی میں آغا محبوب استاد پار اللہ تے جڑا گانی کڑی دی تا تے بھگو تو کولوں کم تکلیف دے آغا محبوب جو کفار دے صحابہ کرام دا جندل گم نہ لگے دے ماشوم سر چلا لگے کی رحمت ادا کرو تکا زکا عزت مندو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام آغا شکان و غلامان جاگا شریعت کتاب حضرت علی کرم اللہ وجہ شریعت امور تا پتا وا دا حقیقت امور تا پتا وا دا معرفت امور تا پتا وا زکا مبارک دا حضور علیہ السلام مبارک چکم دے سکائی اگا مبارک را بیدا رہی نا لار نور پنا شو دا مازگر منس کزا شو چھ حضور را پاس دا داور دا نوی چالی خیر دے زبا دے را پاس سو لیو ما بیا با دے دا منس خوبا دے کڑے وی پا پل تیم باندے امام علی سنت فرمائی مولا علی نواری تیری نیند پر نماز اور وہ بھی نماز اثر جو اعلیٰ خطر کی ہے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے اصل الاصول بندگی استاد جو ہر کی ہے فرمائی جے گل حضور مبارک را بیدار شو اللہ جل جلالہ تعالی سنا پور تکل اللهم ان علیا فی طاعتک و طاعت رسولک یا اللہ دا علی جنن زما دا خوب دا خاطر منس ازا کا خدا دے تم راضی کرے اس دا محبوب راضی کرو خبر جن خواندرہ نکی کہ آخر زمون کو موجود گئے کہ صرف زمون نہیں ہونی عرب نزیات مسلمانانوں کو موجود گئے کہ آگا ورزید فرانس پخارون ہوکے وہ اچھتو اچھتو بلڈنگوں نے باندے پر سرکاری سطح بانے زماد جانان بے عدبی و گستاخی شویدہ سور لسنیم سوا کالا کہ راجہ سارا چانہ دیکھتے اسلام پر تاریخ کے دوم رہ پہ عدبی چانہ دیکھتے گستاخی لگا ورزید فرانس کی شویدہ زمانہ جانان مبارک زمان پر سمرہ در دی گی جی زمانہ ہم لیوا سمرہ موجود دی زمانہ چی گندے پر نم باندے آزاد شوی وطنوں نے موجود دی اگی سر ایٹمی طاقت امشتا اگی سر چی گندے غوری شاہی نوابدالی میزائل امشتا اگی سر حتی فونٹ اتری میزائل امشتا اگی سر چی گندے سشتا خالد و زرار ٹینک امشتا خوبصوص دادے جی دے وطن دے دفاع دے پارا خمونگوائی ہر وقت تیاری
فورسم ورسره د دنیا بهترین فورسم شتا کچھ نمزور د عزت او د ناموس خبره راشي نه دا غي د پاره زمونږ ټانک تیار وي نه غي د پاره زمونږ میزایل تیار وي نه غي د پاره زمونږ اتم بم تیار دي مونږ وایو دا زمونږ وطن د دفاع د پاره جوړ کړي دي مالے جواب راکے آیا تو حضور دا عزت و ناموس نہ زیاد چکم دے اہمیت دے وطن دا دفاع دے فکرورن وطننا فکرورن وطننا ناغی خور و نمزار شاہ جزا ما جانان فکم سورلے باندے ناستے ہو اوارا سورلے چرتا یو زب پر قدم خود لے دے او داغی قدم دلان دے کم خور راغلے دا زما شاہن دے فکرورن او دا سی وطننا داغی خور و نمزار ہو کر بانشاہ اگر نوجوان نے سدی عزت مند ٹویٹ دے تا وے دا پدے سوشل میڈیا باندے ٹویٹر تے دے دا یو سوشل میڈیا یو ذریعہ دا پیغام اگے باندے ٹویٹ کرے دے پیغام لے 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 اگے باندے دے خلق لا سن پڑا کول تے زموں گا وزیر اعظم دے خلاف خبرہ کرے دا میں بعد پختہ کو ٹویٹ زو گا میں بیان خبرہ دا زما بکی دی شی او اختیار تر ٹویٹر پوری نہیں کدے دے ملا گور یو نوجوان یو دی یو سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ یو کی نہ اگے بعد راہ وقت پوری چکن دے پے گروپ کی ہو کی نہ زدا بعد اگے دے جذبات اظہاری رستا پلاس کی کو ڈول عسکری سا گدو نہ دی ڈول عسکری کو وقت دے تے دور خبر ہم نے شکولے جے ملک دے جرنیل خبرہ کے خلاف خبرہ راشی چیف اف آرمی اسٹاف خلاف خبرہ راشی زیدارو خلاف خبرہ راشی نبیا پخلا والے دور علی ولی شے جزب زما افلانے و پخپل لاس باندھ راو علما اور زو سار افلانے نیما زب ددن بدل اخلما منگوائی دوان رے فرین زلیل کی زمانگا غصر ہم سکس مہم دردی نشتا اغم دو حضور دخل میں نبوت غردار ہو اور تم چکم دے دقا جانان و یارے زمانگا سر ہم دردی نشتا و دمرا درتا ویما دمرا درتا ویما چپا کم ذات بانے تالا غیرت درزی جزا ما فلانی بشر پس خبری شوی دی نو زیبا پتی وی زیبا پتی وی و زمان جانان مبارک در رحمت در سادر دلان در خطول دنیا جکم دیرا غل ندا زمان حضور خوب و کائناتو کے در ہر جا در پارا رحمت دے ناغی مبارک کو پشان کی چھ خبر کی گی نبیا صرف پیٹر باندے چکم دیتا اکتفاع کرا واللہ العظیم پکار خدا وا چھ پدگا و رز باندے جدید آکار کرے وے خطول دنیا کے مسلمانان در جہاد اعلان کرے وے لحضور نزیاد کے کم دے در عزت و ناموز در دفانہ پکائناتو کے بلا اہم مسئلہ نشتا بلوے مسئلہ نشتا فکار چھ بدر اور از باندے زمون دو غوری دو شاہید و دبدالی مخ دو فرانس طرف تر ہوڑے دلے وے او اگی دو من چلن دو رکڑے وے سبا سبا پوری محفیور وارے یعنی در اگے غوری در اگے شاہید در اگے عبدالی در اگے چکم دے تم بم مگر بسوس دا دے ہوئی نا نا دا دا قوم دو دفاع دا پارا دے دا دا ملک دو دفاع دا پارا دے گویا کہ دو حضور دے عزت و دے ناموس مسئلہ اگر ممکن دے دینا اہم نخکاری لاغی حساسیت ممکن نخکاری اور یہاں پدا سے وقت کے انسان ہوئی جب از مگر کے ورڈو شوئے لے قوم کے لارے دو دے قوم نا دا سے بے حصہ قوم دا مخامخ نشوئے دا سے بے حصہ قوم دا پاگی کی مجن و گزران اور نکلے چھ بکم اور از آگے ظالمان لگی آو زمان حضور گستاخے کولے پیادبے کولے این امار اور از باندے دلتا زمون دا قوم وزیر دفاع لگی آو مندر کی گنگوگان شرنگول اگی والا پتندی باندے خانو نہ لگول مندرونو کے والا رو بتانو کے والا رو میں مخصوص باتے تاریخ بدا لگی کہ دمرا بے حصہ قوم ہو دمرا بے غیرت قوم ہو چھ پکا مارز بے حضور جستا خانا خاکی چاپی دے بجائے دلی چھ وزیر دفاع رجحات اعلان کرے اگی لگی آو مندرونو کی داگی گنگوگان شرنگول زمین مورز را روان دا وقت چکندے را روان دے دستر کی پٹے دو والا دی دم رسزان سر یو سا چھ زمار جانان تو دستر کو دلگی دو قابل یہ زمار جانان تو دفتر مخت خید دو خون قابل یہ بکار دادا چھ دادا وینے وے چھ خبردار خان سالو خرکو بتاسو بے نبی کہے سور یسنی سمتا لپسم لحضور غلامان دفتر نبی نبی تن مردر پر دانے دو دفتر تیار رہا دی Yeah, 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 y
مبارک فرمائی جواب دیو کی بدل دی واخ دی گستاخ دی جہنم رسید کی ابھی کدا سے ہو نکڑا نبیا نبیا ورتا امام مالک فرمائی دا امت دی مرشی تول دی بیا سے جوندی دی پر مخت از مکبانی جوندی گرزی خدا پر منونو باندی ساتھ دی زرزل مر خید ادا سے بے شرمید جندہ چیتا جوندی گرزی توہین شد حضرت مسلمہ کپنا مو سے محمد کا غیرت مسلمہ استا و ایمان خکار شنن بشی اچت مسلمہ کپتا گران بھی بار اختیار رسول اللہ عربی مال سرور کرچہ اللہ تک بھی جنت مسلمہ کدسی علی میدان کے لری شد سر پا یرا رسول اللہ و دی انکلی شفاعت مسلمہ و دی بے خوند جوندن استا و انی دیور پوری شی چیتا جوندی گرزی توہین شد حضرت مسلمہ محمد امین در لخب بردر کو جلوس تو نشے مخد دور مشہ پا میدان دا قیامت مسلمہ دا عزت مند دا زمون بے حصے دی اداری تپوس پا زمون نکی گی مون دا سے بے حصہ مخلوق پا خبن زان بانے حکمرانان جوڑ کری دی جاغی دا خبن ذات دا پارا دا ہر حد نتیری گی دا حضور دا عزت او پناموس پا مسئلہ ماندی سوی گنگیان شان دا غیب عجب نو کلاوی گی آگا اور دمال چی کندے افسوس پدے را گے خلق دا پڑھ چڑھ کر را چی کندے سکول پوسنو نکول دا حکومت دے را لویا فیصلہ ہوئی سا لویا فیصلہ لویا فیصلہ سوا دا فرانس خلاف ماوی کی دیش لویا فیصلہ بدائی سفیر ببار دلی گی سفیر لوے دی کور کری چی ذر ہوگے گا چی رمون دا حضور علیہ السلام مبارک آگا دا سلطان عبدالحمید ثانی والا چی کل دا بادشاہ آخری دا خلافت عثمانیہ چی ہو دا بالکل آخری محدود شوے ہو بالکل پخبل کمزور ترین حالت کیو کچھ کل خلیفہ عبدالحمید ثانی لخبر راوے ورطیوی فرانس کی فلم جو شوے دے سبے نمائش دے تو فرانس سفیر راو گفتا اور دے لاؤڑ جنگی لباس سے واچا اور جنگی لباس کی ورطہ ہوتا رہتا چھتا فرانس سفیر سنگ راوے اور دادہ دربار تر آدھانا نشو ورطیوی بس دا غلطہ ادھرے گا اگر چکے ناس تب پکر سے وی مکہنا ادھرے گا دا غلطہ اگر ورطیوی زد سفیر ما مال عزت را کل استا حق دے حضرت عبدالحمید ثانی ورطیوی خبردار چھتا ما دا حضور عزت نکے پا کائناتو گریا مونگا جائی عزت ہم نکم عزت چی کہو دا حضور دا خاطر ہم کہو اور تا وی دا غزرا دا فلم چلے دا سبالا پدے بانے پابندی ہو لگوا اور تا وی اغار سی للا سبوتی دی ٹکٹونا تقسیم شوی دی سبا نمائش دے سبا بدا غی نمائش اس پا قسم نکی گی وی خسم پا کی نکی گی وی آو نو دا ورطا نوی جنانا خیر دے مون بدا مسئلہ پا فلانی فلور باندی اوچے بکو بیا بے اقوام متحدہ تا یوسو او بیا بے آل تا یوسو دل تا یوسو ورطا فرمائی خزا سعیدہ لا شفرانس تا خبر ورکا چنن عبدالحمید ثانی دا جہاد اعلان کئی سبا چے سہر ہوئی استاسو تا فرانس پا قسو بدا خلافت عثمانیہ مجاہدین دا جواب ہوئی عزت مند دا غیرت جواب ہو دلتا وی چھ گندے دے اگر تا فیصلے اکڑا نو کٹا فیصلے سوا وی لس رازے بچے گندے امت با پاکستان کے عشق رسول مناوئی سوا مناوئی عشق رسول پا مناوئی خلقو دنے فیصلے دیر تحسین ہوگا دا حکومت دیر علویہ فیصلہ دس روزہ
10 روزہ عشق رسول منانے کا فیصلہ محتاج رضی اللہ سو رضو کا مونے دے قسم دے راشا راشا دے حضور غلامان دے قسم پر زیب حالت کے سکنڈ پر سکنڈ دے حضور عشق رسول مناوئی لس روزہ نہ مناوئی پچون کے ہر وقت مناوئی دام خبر آشوا دا خود ربیع الاول میں آشلا زیب زیبان دے عشق رسول مناوئی گی عشق رسول بداؤ چتا دے حضور گستاخ دا جواب ورکڑے وے دا دے فرانس نے جواب اخستے وے سفیر ڈائریکٹ ملک نہ لے گلے وے او ابھی چکم دے تم رہو گلا ترک صدر تم رہو وے فرانس صدر یاد کے اندالے ونے وے فرانس نہ پخبل صدر تم رہ غیرت ورہ لے خبل سفیر تے واپس رہو لے گا اور تجھتا زمون صدر تلے ونے وے لی دی زمون سفیر چکم دے واپس وہ ایک ہے پہ پخبل صدر بانے آگی دو رہ غیرت ہوگا دلتا زماد حضور مسئلہ دا لگتے سلطان صلاح الدین ایوبی تاریخ روالا ناغ مبارک کو دور دے یو انگریز یو عیسائی جرنیل دے برنس نمی دے اگر یو مسلمان کہہ دی رہو او پا مخی تینا سپیڑا ہوگا او دے سپیڑ سرے ورطا ہوئے چھ او دو محمد انی انسرکم آواز کا پل نبی محمد تجتا من اخلاص کی چھ دا خبر ہے اکڑا عیسیان و تو سپورے دا دے خبر و درد دے دا دے خبر و درد دے ورطا ہو سپورے چھ دا دوی دا سنون من دا خبر نبی محبت و دا کم غیرت دے جدا کی نو برسو یواز کا خبر نبی دا جدا من اخلاص کی خبر سلطان صلاح الدین ایوبی لرالا دا مبارک پاک کٹیم کی قسم و خوڑا وی زبا تراغی وقت پورے ملا پزم کند لگم آرام بنکم چھ دا دے گستاخ نمی بدل نوی آگستے اب یا اللہ سنو چت گلو و یا اللہ مالا تراغی وقت پورے مرگ مرا والا چھ ما دا دے گستاخ نمی بدل نوی آگستے بیا چھ کم دے اتر لس میاش نے بدے کے تیرے شوے اتر لس میاش نے صلاح الدین ایوبی خپل ملا پزم کباندے ندل گولے چھ خود دا والا ورا گے پناس اناس تباندے بے جھوٹے ہوا حلے خوب بے اوکو بیا با پاسے دو بے بے زسنگ و دشم زما دا حضور گستاخی شوے دا زما پا آرام خوبو نہ کون حتی جا اتر لس میاش نے پس بیت المقدس فتا شو عام ماہ اعلان ہے اوکو کوئی برنس جرنیل راہو ہوارے چکلے راہو اختو اسنا ورطا را کشو تورے راہو اختلا ورطا ویتا زما حضور یاد کرے او غیدی دا دیویلیو چا آواز کا خفل نبی تا زما دا نبی شان خورا اور ورا دے زما دا نبی شان خوڑیر لے دے نن آغا محبوب پل غلام تا لرا لے گلے دے دلے غلام نزان بچ کا تورے راو خلا سر ایت کلم کو او بے صحابی دا ویل آرشا ندی وختون دا سر اوہیسا اور دا ڈولو سیان دا خیمو پوڑان دے او گرزوا ہر یو تا ہوا آیا چتا سو ڈولو تا پر دنیا کے دا ہر یو چرم ماہشتا ماہشتا وچی چا سما دا حضور گستاخی کرے دا داغ دا پار ماہی نشتا داغ با دا غیلا جوی لکھتا دا میچ کرے دے نارا خدا سے واز بکار دی چھ بالکل استاد نارے نا چھ سرطن سے جداوی چھ ایبا نیالتا لرزان رازی چھ داخو حقیقت دی چھ مسلمانان او دا سے دامی زبمند و آگا رضا موری دلی لفرانس پاس مکابانی دا چیچنیا اتل سکلن نوجوان عبداللہ عشق حسیلم ندے چھ حاصل شی لمکتبہ مکتب حال دا مذہب وائی عشق سیوا دے لمذہبہ سور لسلیم سوا کالا اوشو ننم دا حضور پا نمبا نزان قربانا ولو والا تیار دی او معشوم بچے دے
اتلس کلس کو جوان دے عبد الرحمن بابا فرمائے عشق دا سے محبوب تے گم دے سدا یو نگاہ ناز دے چا تا نصیب شی دان پ مدرسو دا دان پ جمعہ دو دا دان پ ریاضت نو مجاہدو دا دان پ دغه تکلیف نو دا دا اللہ دے طرف نا تا دا چا تا ورشی عشق اس علم نہ دے چ حاصل شی مکتبا مکتب حال دا مذہب وائی عشق سے وادے ل مذہبا او تشاہائے شکر لبا گل رخسار اسیم غب غبا نادرو کے نادرا عجبو کے عجبا جملو معشوقوں کے بول عجب یہ منتخبا بے زیورا خائستائیں بے ترتیبا مرتبا آب حیات چے حیات بیامن استاد شنو لسببا نمخد سپین تر سپین سبا دے زلف تورے تر تور شبا او دخائص مخد نشتا تر مشرق او تر مغربا دوی سال مندد گران بی مگر حضر شد ربا او دا عشق مذہب امدادے چے دم نوی بے مطلبا عشق سے علم ندے چے حاصل شیل مکتبا مکتب ہار تو مذہب آئی عشق سے واجے لمذہبا استاد حسن پا صفت کی